زموږ یو مېلمه شاعر خو به خیر نه وي، شاعر دا هم نه، خو ډېر قدردان ده د شاعرانو، ډېر نازولی ده او پوهېږي په شعر او هغه ته به موږ خواست کوو چې موږ ته یو انتخاب غزل ویایي. او اول زه د مغه د خواښې د یوه شعر سره د هغه راوښتنه کوم. په غپه غپ رادرومي غلی شي چې ما وویني، په غپا غپ رادرومي غلی شي چې ما وویني، او سپي مې دی پیژني جانانه ته مې نه پیژنې. نو د دې شعرونو سره زه راغواړم ښاغلی عنایت الله صاحب چې د ټانګ د علاقې ګومل نه راغلی ده او تاسو ته به د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. عنایت الله صاحب. نحمده ونصلي علی رسول الکریم. اول خو زه د ټولو د دې علاقې مسیرانو کسیرانو د زړه د تله شکریه ادا کوم چې موږ ته شپ دروند قدر را کړی ده. الله دې د دوی قدر وکړي. د دغه نه مخته یو دوه درې شعرونه دي د تاسو ټولو په اجازت سره. چا کړم په توره چا په ښکلې خندا مړ کړمه زه، چا کړم په توره چا په ښکلې خندا مړ کړمه زه، د هر چا خپله طریقه وه هر چا مړ کړمه زه. چا کړم په توره چا په ښکلې خندا مړ کړمه زه، د هر چا خپله طریقه وه هر چا مړ کړمه زه. ته نیسې یوه ګوته بل چا ته خو درې ځان ته نیسې، له دې ثابته شوه جانانه چې تا مړ کړمه زه. ته نیسې یوه ګوته بل چا ته خو درې ځان ته نیسې، له دې ثابته شوه جانانه چې تا مړ کړمه زه. او نه به مې ورک کي نه یې ورک کړم د پښتون بچی یم، نه به مې ورک کي نه یې ورک کړم د پښتون بچی یم، کنې تر خپله وسه ټولې دنیا مړ کړمه زه. نه به مې ورک کي نه یې ورک کړم د پښتون بچی یم، کنې تر خپله وسه ټولې دنیا مړ کړمه زه. اوس یو وړوکی غونې غزل چې مقطع یې نشته، یو څو شعرونو مجموعه ده چې نه خو ته خلاص شولې جانانه او نه زه له غمه، نه خو ته خلاص شولې جانانه او نه زه له غمه، زه او ته دواړه یو په ویر د بېلتانه له غمه. نه خو ته خلاص شولې جانانه او نه زه له غمه، زه او ته دواړه یو په ویر د بېلتانه له غمه. او ما حیرانېږه چې تمامه شپه شوګیر کمه خو، ما حیرانېږه چې تمامه شپه شوګیر کمه خو، په دې مې پوه که چې شم څرنګې وده له غمه. ما حیرانېږه چې تمامه شپه شوګیر کمه خو، په دې مې پوه که چې شم څرنګې وده له غمه. او ما ته چې څوک زما د زړه د اطمینان سبب و، ما ته چې څوک زما د زړه د اطمینان سبب و، الله دې ما نه کړي بې غمه د هغه له غمه. ما ته چې څوک زما د زړه د اطمینان سبب و، الله دې ما نه کړي بې غمه د هغه له غمه. او الله دې وکړي چې په تا راشي زما غوندې وخت، بیا به دې ګورم چې د زړه چوي او که نه له غمه. الله دې وکړي چې په تا راشي زما غوندې وخت، بیا به دې ګورم چې د زړه چوي او که نه له غمه. او جوړې ور یادوه د پلار د مرګي ورځ ماشوم ته، جوړې ور یادوه د پلار د مرګي ورځ ماشوم ته، چې د اختر په ورځ په چغو جړېده له غمه. اوس یو غزل ده د تاسو ټولو په اجازت سره چې آه ښکلی وخت و چې په منځ کې د شر هېڅوک نه و، آه ښکلی وخت و چې په منځ کې د شر هېڅوک نه و، په خوله ماحول و د یو بل مرور هېڅوک نه و. ته چې مې لوبې کې په زړه ومنه ګرانې په ما، ته مې چې لوبې کې په زړه ومنه ګرانې په ما، کنې ما داسې خېجولی په سر هېڅوک نه و. ته چې مې لوبې کې په زړه ومنه ګرانې په ما،
کني ما داسې خېجولی په سر هېڅوک نه و حیران په دې یم چې دنیا څنګه خبره شوله حیران په دې یم چې دنیا څنګه خبره شوله دا خو زما او ستا کیسه وه خبر هېڅوک نه و دلته هر یو د ازغو باز کی پازغنه ژبه دلته هر یو د ازغو باز کی پازغنه ژبه شاهد دې کلي کې د ګلو د کر هېڅوک نه و دلته هر یو د ازغو باز کړي پازغنه ژبه شاهد دې کلي کې د ګلو د کر هېڅوک نه و او زړه خو مې ځکه د منګي غوندې ټوټې ټوټې شو زړه خو مې ځکه د منګي غوندې ټوټې ټوټې شو زه چې ورتلمه مازدیګر په ګودر هېڅوک نه و زړه خو مې ځکه د منګي غوندې ټوټې ټوټې شو زه چې ورتلمه مازدیګر په ګودر هېڅوک نه و او اخري مقطع شعر ده چې آخو په تا باندې شیدا و ستا په نوم خاورې شو شیدا شو ستا په نوم خاورې شو ګرانه منم هیبت به ستا په نظر هېڅوک نه و ډېره مننه